بسم الله الرحمن الرحیم. اوس جمعې ورځ ده، په کم 6 بجې ماښام 6:30 بجې به سنو سټارټ کېږي. هیوي سټورم دی او فلحال خو هر څه صفا پراته دي. الله دې خیر وکړي. سنو نه بعد به بیا نوره ویډیو تاسو سره شیر کړم. نو هر څه فلحال ټیک ټاک صفا پراته دي او موسم اوس هم ښه کافي یخ دی. نو نوره ویډیو به وروسته بیا ګورو انشاءالله. سنو شروع شوې ده او ښه کافي وریږي. دا به ټوله شپه وریږي، سبا به ټوله ورځ هم وریږي، سبا ماښام ماسخوتن به ودرېږي. الله دې خیر وکړي. او سټورم ورسره دی، تیزه سیلۍ ده ورسره او سنو ډېره سپیډ کې وریږي. نو چې دا ټوله 24 اور وچلېږي ښه کافي سنو به کېږي. دي خو 36 انچ یادوي، خو ګورو چې څه کېږي. الله دې خیر وکړي. سهار شو او کافي سټورم سټارټ دی. بسم الله الرحمن الرحیم. 24 घंटे बाद स्नो उतरे था और دا زمونږ اپارټمنټ کې
سنو شوې ده بلکې ټول نیویارک کې شوې ده او دا کس مسلسل لګیا دی دې صفایانې کوي او طوفان پکې اوس هم دی خطې د سیلې ده طوفان دی دې 36 انچ یا ټوله او کافي شوې ده ډېره زیاته شوې دا نیویارک کې د اوسېدو دا حل دی په نسبت د نورو سټیټونو نیویارک کې یخني ډېره زیاته کېږي سنو هم ډېره زیاته کېږي ګرمي هم پکې لږه څه وایي او یخني پکې ډېره زیاته وي او سنو پکې هم ښه کافي کېږي څه کال شوی هم وه خو اوس دې ورځو کې بیا نوره زیاته وي ښه کافي وشو 3 ورځې خو په دا اوس هم پرته وي چې مزید سکی دا وګورئ طوفان پکې برابر روان دی امید دی چې ویډیو مو خوښ شي او د الله په امان